کم بیک یاسر ټیکنیکل اپډیټس چینل په نننۍ ویډیو کې به در وښایم تاسو څنګه کولی شئ چې په موبایل کې سلو موشن ویډیوګانې سازي کوي. نو بالکل تاسو کولی شئ په ټیک ټاک کې به تاسو هم لیدلي دغه رقم، یعنې چې ویډیو لاول سلو شي بیا تیزه شي بیا سلو شي، نو دغه ویډیوګانې به موږ څنګه په موبایل کې سازو. بالکل دغه طریقه زه تاسو ته درښایم. که تاسو تر اوسه پورې زموږ د چینل نوي سبسکرایب کړئ یاسر ټیکنیکل اپډیټس چینل ضرور سبسکرایب کړئ. نو ویډیو کې تاسو ته طریقه درښایم، راځئ چې ویډیو شروع کړو. فرسټ اف آل به راشئ په موبایل کې وي ان به تاسو انسټال کړئ د پلی سټور نه. چې کله هم تاسو پلی سټور نه انسټال کړو دا به تاسو په موبایل کې اوپن کړئ. په دې به تاسو کلیک وکړئ. چې کله هم تاسو په دغه باندې کلیک وکړو په دې کې به تاسو ته دغه صفحه راوړي، یعنې دغه انټرفیس به تاسو ته راوړي. تاسو کتلی شئ په دې کې دلته دغه ډېر آپشن دي، پوینټس، دغه ساوند افیکټس، ماسک، میوزیک او فلټرز، ټیمپلیټس، دغه رقم ډېر آپشن پکې دي. نو دلته به تاسو فرسټ اف آل راشئ هوم دی، بیا پسې پلس نشان دی، په دې پلس نشان به تاسو کلیک وکړئ. چې کله هم تاسو په دغه باندې کلیک وکړو بیا به تاسو په نیو پروجیکټ باندې کلیک وکړئ. چې کله هم تاسو په نیو پروجیکټ باندې کلیک وکړو دلته به تاسو ته دغه صفحه راوړي. اوس دلته چې کومې ویډیوګانې ستاسو ویډیوګانې چې هغه به دلته راوړي، یعنې تاسو کومې ویډیو سلو موشن ته اړوئ نو هغې باندې به تاسو کلیک وکړئ او دلته به تاسو لاندې په دې تیر نشان کلیک وکړئ نو ستاسو ویډیو پروسیسینګ به سټارټ شي. تاسو کتلی شئ بالکل دلته هغه ویډیو راغله. اوس دا ویډیو پلی کړئ، دغه ویډیو د تاسو کتلی شئ. اوس زه دې سلو موشن کوم نو په سپیډ به تاسو کلیک وکړئ او دلته چې دا ویډیو تاسو بره بوځئ داسې لکه دې آپشن تاسو بره کړئ نو سپیډ تیزیږي، او دا چې سلو کوئ نو بیا به ستاسو د ویډیو سپیډ یعنې لاول به تیز شي بیا به سلو شي. دغه رقم تاسو په دې باندې کولی شئ. بیسټ سلو موشن په دغې کېږي. که دلته بیا په کلیک وکړئ او اوس که تاسو دا ویډیو سیو کول غواړئ نو په ایکسپورټ به تاسو کلیک وکړئ، دا ویډیو به ستاسو موبایل ته سیو شي. دغه رقم تاسو په دې اپس کې نور ایډیټینګ هم کولی شئ. که ویډیو خوښه شوي وي دا ویډیو نورو ملګرو سره شیر کړئ، لایک کړئ. اوس ما نه راکړئ اجازت، د الله په امان.